بیان ځای صاحب، افغانان له درې شل کلنې جګړې وروسته چې بالاخره په ډېرو ستونزو مشکلاتو سره افغانان مخامخ و، په وروستیو درې کلونو کې یو نسبتا د امنیت احساس کوي او درې کاله کېږي چې په افغانستان کې جګړه نشته. د افغانانو له اوږو د جګړې بار کوز سوی ده او همدا ډول د جګړې لمبې خاموشه سوي دي. دغه سوله او په سوله کې ژوند، په سوله کې د نسلونو رالویدل، بیا رغونه د یو هیواد لپاره څومره مهمه ده او څومره یو ښه فرصت یې بولئ د آینده لپاره؟ مننه، تاسو ډېره ښه پوښتنه وکړه. اصلا دغه سوله او دغه امنیت دا د اسلامي نظام لاسته راوړنه ده. اسلام یو نوم سوله ده او بل نوم یې سیاست ده، او سیاست او سوله لازم و ملزوم دي چې یو نوی بل به نشي رامنځته کېدلی. همدې د خاطره آن حضرت صلی الله علیه وسلم کله چې مکه معظمه کې دیارلس کاله د توحید دپاره د یو ایډیال جامع جوړولو دپاره چې ټول خلک په یو مفکوره باندې چې هغه دا ده چې موږ باید په اسلامي اصولو باندې خپل ژوند سپری کړو، دې جوړه کړه. پس هغې نه بیا مکه معظمه فتح کړه او هلته د دغه دیارلس کلو محصول بیا د مکې د فتح کولو په وخت کې دا ترسره کړه چې هلته یو اسلامي نظام رامنځته کړ. دا د اسلامي نظام برکت دی چې دا صحیح ده چې الله تعالی دغه د امارت مشرانو ته همغه وړتیا او پیاوړتیا ورکړله، ځکه د اسلامي نظام چلول هم داسې عادي خلک نشي کولی. دا د داسې خلکو وړتیا چې لکه اسلامي امارت مشران چې دي، دوی ته خدای تعالی دا وړتیا ورکړله تر څو وکولی شي. دوی د ټولنې خدمتګار دي، دغه قانون اسلامي نظام تعمیلوونکي دي چې دا باید په ټولنه باندې حاکمیت پیدا کړي. دوی حتی که یو وزیر یو غلطي چې وشي، اسلامي نظام په مقابل کې او د اسلامي اصولو په مقابل کې استثنا نه لري چې دا وزیر دی لکه تېرې ادارې په شان ته چې چا به هر څه کول هغه کېدل، قانون په هغو نه پلی کېده. نو دغه قانون په عملي کولو باندې سوله او امنیت رامنځته شوی دی، او د دې امنیت او سولې په شتون کې ضرور نه چې موږ ټول خلک افغانان د حکومتي چارو کې دلته کار وکړي او حکومت دې ورته ګنې دندې ورکړي. د حکومتي چارې ټولې د افغانانو د کار دپاره پوره نه دي. دوی په خپله چون امنیت موجود دی، حتی د بار پانګوال داخلي پانګوال دوی خپل شخصي سکتور ته به وده ورکوي، او ډېر زر به دا اوس هم په افغانستان کې لکه څومره چې دې دپاره تبلیغات کېدل چې والله یو اقتصادي ناورین را روان دی او خلک به د ولږې مري او څه به کېږي او څه به کېږي. سره دې چې په دې شنه جمعی که مثلا د ترکیه نه، د ایران نه، د پاکستان نه څو میلیونه مهاجر قصدن د امریکی یا د اشغالګرو قدرتو په دستور باندې یو وخت کې راولېږل شو په زور باندې او په ډېره بد حال باندې، چې څه چې لرل هغه هم دغه بیچارهګانو په ترکیه او پاکستان او په ایران کې پاتې شو. دا اوس په ایران کې څه حال دی چې هغه یو ماشوم یې رانیولی 15 کلن 14 کلن او پښه باندې سر باندې ورته پښه ایښې ده، او تقریبا داسې لکه یو حیوان چې راتملولی، یو سپی سره هم څوک دغسې وځونه کي. نو دغه دونه مهاجر راتګ بیا هم اسلامي امارت وتوانېده چې د هغو د کور کالي ډوډۍ دپاره نور اولیتونه پرېږدي او هغوی عشه عباته کړي او کورونه ورته جوړ کړي، او بالاخره لاخل احساس د دې ونه کړي چې موږ د پاکستان نه راغلي او ګنې موږ د ولږې مړه کېږو یا د بېکاري بل څه بل څه. حتی د کار زمینو دپاره ورته نوي د کار دغه برابرۍ دا زر چې کورسونه خلاصېږي بیا کار پیدا کوي. همدارنګه دغه معتادان ټول په تقریبا 6 میلیونه معتادان دا یې راټول کړل او هغه په روغتونونو کې واچول، او هغه ته یې مثلا نه یوازې دا چې د هغه معتادۍ د روږدېدلو نه خلاص کړه، بلکې هغې ته د کار زمینه برابر کړي چې یعنې ورته وښودل چې دی د هسپتالونو نه راوځي خپل کارونه شروع کړه. همداسې دا سوالګر چې په دې کوڅو کې به پراته وو هغه راټول کړه. د سړی په سر چې کوم د دې وړو چې رښتیا هم غریب دی او څه ورته نه رسېږي، 2000 روپۍ د میاشتې ورکوي. حتی همغه معلمینو دپاره یا د هغه مامورینو دپاره د ښځو چې اوس په اسلامي عمارت کې ورته حاضر وخت کې د کار زمینه مساعده نه وه، په کور کې ورته معاشونه ورکوي. یعنی دا ټولې که موږ ورپسې اخلو، زه افغانیار صاحب ورباندې تبصره وکړله چې څومره دا د قشتېپې کانال رامنځته کېدل، دا نوي کابل جوړېدل، دا د اوبو د بندونو رامنځته کېدل، دا د ورېښمو لار د چین سره چې زموږ اساسي تجارت به د چین او حتی د غربي هېوادو د منځني ختیځ د مرکزي آسیا هېوادونو سره د جنوبي آسیا هېوادونو سره به دا د افغانستان د لار نه تېرېږي را تېرېږي. دا ټول 6 کالو په اوږدو کې چې
په ټریلیونو ډالر مصرف شلو او مختلف خلک راوستل شو د امریکا نه او د اروپا نه، مګر بې د دې نه چې مغه څو کسانو جیبونه بلیونر شلو، نو ټول خلک د فقر او د سواد د کچې نه کته پات شلو. اکم مکتبونه یادونه هم چې کېدله هغه خیالي مکتبونه، هغه کیفیت د مکتبونه صحیح نه و، چې فاکولتونه فارغ شوي دي، دوی غریبان خپل صحیح لیکل نشي کولی. نو اوس د اسلامي امارت په راتلو سره دغه یو ستونزه به وي چې د جنکو مکاتبو دپاره هم دوی کوشش کوي چې هغه چاپیریال جوړ کړي او اساسي قانون راوځي، او د اساسي قانون سره به یو فارمول د مخې نه مثلا نور هغه کدرونه چې بهر پاتې دي هغه هم د امارت په بدنه کې نوځ، نه د قومونو په اساس، نه د تنظیمونو په اساس، د اهلیت په اساس، د کار په اساس باندې. ډېره مننه کول خپلو درنو مېلمنو نه. په مننې سره